د افغانستان د آزادو ژورنالیستانو انجمن او د افغانستان د خبريالانو مرکز وای د 1400 کال پیل راهیسې په دغه هیواد کې د خبريالانو په وړاندې تاوتریخوالي 111 پیخي سب شوې دي چې دغه ارقام نسبت تیر کال ته ډیر لږ تفاوت لري. په داسې حال کې چې په 1309 نوي کال کې په ټول هیواد کې د خبريالانو په وړاندې تاوتریخوالي 114 پیخي سب شوې وي. چارواکی وای په روان مریض کال کې په کابل او ولایتونو کې د یو بهرني په ګډون څلور خبريالان او د رسنیو کارکونکو په بیلابیلو پیښو کې وژل شوی دي. په خوخي سره چې په دغه دوره کې د خبريالانو د وژنو کچا بخیرته ته شو دي چې د خوخي زاید او هله باندې چې نور د حس یو خبريال وژنه شاهد ونه اوسو. د نیونو په برخه کې متاسفانه کچه بیخي زیاته شوې او چې اگر چې په دغه آخري ورځو کې دغه کچه را تیت شوې ده خو هیله مند یو چې دا لړۍ هم پای ته ورسیږي. په افغانستان کې یو شمېر ژورنالیستان وایي د محدودیتونو سربېره متفاوت کال تجربه کړی دی. په زیاته کچه خبريالان بدندو شوې دي او د ریپورټونو لمخې لکه څنګه چې دا یو معلومدار موضوع ده چې ډېرې خبريالانو شقایي کارونه ته مخه کړې ده، نو پرسنوي کې کاري فرصتونه په کمیدو دي. د راپورونو پر اساس پر افغانستان طالبان تر حاکمیت راهیسې د 508 انزوریزو غږیزو چاپي او انټرنیټي رسنیو فعالیتونه بند شوې دي. یو لامل اقتصادي او مالی ستونزې بلل شوې او ویل شوی چې ډېر سلنه نورې رسنۍ هم د بندیدو په حال کې دي. په افغانستان کې اطلاعات چې دي هغه ټول کنټرولي او افغاني ژورنالیستان په ډېره مشکله باندې هغه پیښې سره منځته کېږي. د هغوی د کره کولو لپاره له ګڼو ستونزو سره مخ دي، ځکه چې د اطلاعاتو د لاسرسي پخوانی کمیسیون چې په کار دغه برخه کې فعال سوی ویلا تر اوسه هم فعال نه ده. د آزادو ژورنالیستانو انجمن په راپور کې راغلی چې په تیرو شپږو میاشتو کې د خبريالانو په وړاندې د طالبانو لخوا د ګواښ 15 پیخي، د وهلو ټکولو 3 پیخي او ناڅرګندو کسانو لخوا د خبريالانو د ټپي کولو 3 پیخي په افغانستان کې سب شوي دي. هڅه مو وکړه چې په دې اړه د طالبانو نظر هم واخلو خو بریالي نه شو. د طالبانو له اړخه په خبريالانو باندې سانسور او د هغوی په کار باندې کنټرول او د هغوی ریپورټونه چک کول او د خبريال په چارو کې لاس وهنه او په خبريالانو باندې د خبريالانو باندې کېدل، د هغوی زنداني کېدل، د هغه عوامل وو چې خبريال مجبور شو خپل وظیفه پرېږدي. په افغانستان کې خبريالان له بده مرغه تر سخت رواني او فزیکی فشار لاندې ډېری رسنیو خپل فعالیتونه درولي. رسنیز فعالیتونه ټکنه شوي. په لسګونو څه په سلګونو خبريالانو خپل دندې له لاسه ورکړي. ځینې محدودیتونه هم شته. اطلاعاتو ته د لاسرسي ستونزه اوس هم محسوسېږي، خو هیله شته چې وضعیت سم شي. پر افغانستان طالبانو له حاکمیت وروسته په سلګونو ښځینه او نارینه خبريالان له افغانستان څخه وتلي دي او یو شمېر نور د خپلو دندو پرېښودو ته اړ شوي دي. او دغه چې دوی ویل چې په هره برخه کې میرمنو ته کار شته، اجازت شته، دغه دروغ او دغه زنجیر مات کړم چې نه نشته، دا د زی خپل قربانی ما ماته اجازه را نه کړل شو او زنه شم کولای چې دفتر ته لاړ شم. نور هغه چې زی اړ کړم دي ته، ځکه ما شل کاله مزل کړی او زه د همدغه شل کالن نسل یو هغه ما. د خبريالانو د ملاتړ ادارو د طالبانو له مشرتابه څخه غوښتي چې د خبريالانو او د رسنیو د کارکونکو د وضعیت ښه کېدو او ستونزو د هواري په برخه کې اقدام وکړي. طالبانو تر دې مخکې د خبريالانو سره د همکاري ډاډ ورکړي، خو تر دې مهاله دغه راپور په اړه څه نه دی ویلي. وحید الرافیزی، امریکا غږ، واشنگتن.